د پاک فوج ترجمان ادارې ISPR ڈی جی میجر جنرل آصف غفور خپل پریس کانفرنس کې د پی ٹی ایم پاړه سوالونه پورته کړي چې پی ٹی ایم دې خپل پوزیشن واضح کړي چې د پاکستان برخه ده او که د افغانستان پی ٹی ایم جلسو ته څوک فنډینګ کوي د پی ٹی ایم او ٹی ٹی پی موقف ولي دی پریس کانفرنس کې ڈی جی ISPR سوال پورته کړي چې د منظور پښتین کوم رشتہ دار کندهار کې بھارت کونسلیټ ته تلې د اسلام آباد درنی لپاره را سمرا پیسی ورکړی دی میجر جنرل آصف غفور دا هم اویل چې 2013 کې جلال آباد کې تورخم ریلې لپاره سمرا پیسی اغستې شوی ڈی جی ISPR دا پښتنه هم وکړه چې په 1 مارچ 2019 NDS ورته سمرا پیسی ورکړی او څنګه ورته ملو شوی دی د پاک بھارت تعلقاتو په اړه ڈی جی ISPR اویل چې پلواما پیښې نه پس بھارت مسلسل دروغ ویلی بھارت دا غوښتنه کوي چې پاکستان لا خپل رویه بدلول پکار دی ولې په کوم رویه کې چې بھارت بدلون غواړي هغه ناممکن دی ڈی جی ISPR دا هم اویل چې بھارت همیشه د پاکستان خلاف جواب ورکړي